الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د الله رب العزة بتوفيق سرا من كتاب عمدة الأحكام كي د منزل مسائل بينول او د منزل مسائل كي من باب شروع كده وباب العيد اغا مسالي چه اغا دا اخترون سرا تعلق ساتي دا اختر دا منزل سرا كاغا لوی اختر دي كاغا وڑوكي اختر دي او ډیری مسلې بیان شوی چې اختر ته عید ولې ویل کیږي او په اسلام کې څو اختر دي او د منځ مختصر طریقه ذکر شوی د اختر د منځ. یو حدیث موږ بیان کړو د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما چې رسول صلی الله علیه وسلم ابو بکر او عمر رضی الله عنهما هغوی به دا اختر خطبه د منځنه ورستو کوله، اول به مونږ کو دا غینه بعد به بیا خطبه کوله. دا مسله هم سنه سه بیان شي. باقی چې کوم حدیثونه دی باب کې دی هغه به نن وایو یو څو مسلې. دا غینه بعد د جابر رضی الله عنه روایت راوړی دی وی چې شهدت مع النبي صلی الله علیه وسلم یوم العید، وإذا حاضر شيء وما برسول صلى الله عليه وسلم سر داختر ورزي تا دلت داختر ورزي المراد داختر دورزي مانزتا. فبدأ بالصلاة قبل الخطبة، نشورو يوكرا فمانزباني دا خطبين مخي دا طريقة دا برسول صلى الله عليه وسلم طريقة دا وبيورست بس دا خلفاء راشدينو چې مونځ به د خطبې نه مخکې کیږي. بلا اذان ولا اقامه، بغیر د اذان نه او بغیر د اقامت نه. دا مسله نورو حدیثونو کې هم راغلی ده. ډیرو صحابه کرامو نه یې نقل دي چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره د اختر مونځ کړی دی، نه د هغې دپاره اذان و نه اقامت. یو سوال زړه ته دا راځي چې ولې د اختر د مانځه دپاره اذان او اقامت نشتی؟ نو جواب د هغې دا دی چې دغه وخت دغه ورځ د هر څه معلوم دي خلکو ته، اعلان ته ضرورت نشته. کې نورو مونځونو لپاره چې اذان کیږي د اعلان دی. اصل کې اذان الاذان دا په عربۍ کې اعلان کولو ته وایي. نو اذان اعلان دی د وخت د داخلېدو، اقامت دی اقامت اعلان دی د منځه د ودرېدو. او د اختر په منځ کې دې ته ضرورت نشته. اغه ورځ معلومه ده، اغه مونځ معلوم دی، خلک ټول رواني په دغه طرف باندې. نو د دې لپاره اذان او اقامت نشته. بعضو دا ویلي وي د دې لپاره به اعلان کیږي چې الصلاة جامعة، مونځ د جمع سره کېدو والا دی، خو په دې هم څه دلیل نشته. صحیح مسله دا ده چې د اختر د منځه دپاره هیڅ اعلانونه نشته. چې سړی د هغې نه مخکې آواز کوي په عربۍ کې یا په پښتو کې چې الله مو بخه مونځ کېدو والا ده او جمعې والا مونځ به کېږي، دې ته هېڅ ضرورت نشته اعلانونو ته. ها، دا اعلان کېدای شي چې پلاني ځای کې به مونځ کېږي، دا د هغې نه مخکې کېږي، د اختر په شپه کېږي، د هغې نه دوه درې ورځې مخکې کېږي، دا څه خبره نه ده. خو اعلان یعنې د دې مانځه نه مخکې څنګه چې اذان کېږي داسې اعلانونه کول کاغه الصلاة جامع وی کاغه اذان او اقامت دا نه دي ثابت. نو چې رسول صلی الله علیه وسلم یو کار نه دی کړی، صحابه کرامو نه دی کړی، موږ به هم نه کوو. ثم قام متوکئا علی بلال، بیا رسول صلی الله علیه وسلم ودرېدو او ډډه یې لګولې وه بلال ته رضی الله عنه خطبې دپاره. نو دا د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په عیدګاه کې ممبر نه و، عیدګاه ته و ممبر نه وړی کېدو. اگر که وروسته بیا هغې شروع شوې ده او په دې باندې بعض علما ردونه هم کړي ډېر سخت سخت، خو نه که ممبر پکې جوړ کړی شي نو دومره ګټه مسله نه ده چې سړی په یو بل باندې سختې فتوې ولګي، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نه.
بلا مسألة دلتا دا يا دكي دا رسول صلى الله عليه وسلم طريقة داوا چا غبا دا اخترون دا مونس با يدگاه كي كو مسونت طريقة دا دا چي دا اختر مونس با پا يدگاه كي كيگي با كولاوزي كي با كيگي جمعتونو كي استثنائي حالات صرف دا مسجد حرام دي دا غي دا پارا او دوهم چه عوزر را پیخش وس عوزر سده باران را وره ده یخ دیر ده سیلهی تیزه ده یا زید ایدگاه اگه ده خلکو ده پاره نپوره کی خلک را جمشیوی ده خونور زی نیشتی نبیا پیسره ده شو چیرا پلانی جمعات که بیم که عوزر شو دیسی تیم کس خبر نده خو چه عوزر نیی نو بیا نه ده پکار چې د اختر مونز هغه په جمعتونو کې وشي دا د رسول الله سلم طریقه نه ولی د اختر مونز په عیدګاه کې یو خو ګوره دا ډیره ګټه جمع ده جمعات کې دومره خلک نه راجمع کیږي څومره چې په کولاو میدانونو کې راجمع کیږي یوه دویمه دا هغه عبادت ته د اسلام د دین هغه نښه ده چې دا ښکاره کول پکار دي چې دا خلک ویني مسلمانان خو یې نیني خو چې د مسلمانانو د دشمنان غیر مسلم هغه مویني چې نن د مسلمانانو د خوشحالۍ ورځ ده او دا د هغوی یو عبادت دی نو دا د رسول الله سلم طریقه وه چې هغه به د اختر مونز هغه به کوم ځای کې کو عیدګاه کې به کو آثار شتي دې باره کې باران وشو جومات کې دننه شوی دی سلفو په وخت کې نو هغه څه خبره نه خو موږ عذر بیان کړو باران دے موسم خانہ دے بے جمعات کی دن نوکا خوچی کلا سعوزر نئی یو خلکو دا پارا عیدگاہ کافی کی گی یو زید آگوی دا پارا کافی کی گی یو زید مناسب شتی مناسب دام شرط دے او دا سنے چی بغرہ کی سڑے ولاڑی ہو پینزب برا ولاڑی ہو شپکتا ولاڑی ہو سکے من باہر موز کرو ادھا خو مناسب زید دے دا منزد پارا چی زی مناسبی او دا خلکو دا پارا پورا کی گی نو بے جماعت کی دی منز کولو تو ضرورت نیشتی جماعتونو کی بکلہ کی گی چی کلہ اوزری بیاوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خودبو کڑا و ڈڑے بلال توالی وا دا ڈڑے چی بلال توالی وا دلیل دے بدے بانی چی ممبر نو بلا بلال رضی اللہ عنہ فضیلت دا میں دی حدیث نوازی ہے شدہ بلال رضی اللہ عنہ فضیلت اگر با دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر اکثر وقت ہو دا خزمت بے کھو او بل اگر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشہور مؤذین ہو مؤذینین دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ودری نور ہو و دے مشہور ہو او اللہ رب العزت دا دید لیسا اگر کمشان او عزت چیور کردے چی اگر طور تا معلوم دے تردی چلے مسلمانان و معشومانان تا معلوم دے چی بلال حبشی رضی اللہ عنہ سوکو او دا دلیل لے پا دی باندی چی عزت اگر اللہ پا دین کی پروت دی عزت پا مالونو کی پا نسبونو کی پا زور کی پا خائص کی دا عرضی عزتو ندی چی کل دا ندگا سلاڑو دا صد اللہ سے چی اللہ عزت تر کردے دا با عزتو ملاڑ شی ار چی دین دے نو دا دی دلہ سے انسان صرف پا دنیا کی نی عزت من آخرت کی عزت من واللہ دے منگتا نصیب کی فَأَمَرَ بِتَقْوَى اللَّهِ تَعَالَى وَحَثَّ عَلَى طَاعَتِهِ وَوَعَظَ النَّاسَ وَذَكَّرَهُمْ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خطبہ کی جابر رضی اللہ عنہ خلاصہ بیان کرا وی خلقو تید اللہ دے تقوی ہوئی چیزان کی تقوی را ہوئی او بل خلقی را تیز کلو دا اللہ پا اطاعت کولو باندی او خلقو تے وعزو کو او غو تے نصیحتو نو دا دین دا فائدہ رووتا او منگ دا دا جمعی مسائل چی کل منگ بینول التا منگ تفصیلا دا خبر ذکر کردی وا چی خطیب سے بلا پکار دا چی اگا آغا مسائلی وچیلی پا خدبو کی چی دا غینا معاشری تا فائدہ تقوی خبرو کا وعز و نصیحتو کا خلق ویرو دا اللہ نا بلا چی کم دا معاشری غٹ مسائل دا اگا وچیلی وی چیڑا باز وی زمان کار چیڑل ندی
داوی زون په طریقه کې نشته نو چې چړل تنه کې د مسلو او د معاشري اغه خبرې نه راخلي خلکو ته مخې ته نه دي کمی کې چې معاشره کمزوري ده نو سسخه لکه جبريل عليه السلام بر ازيده مسلې بچيړي او بیا ته په دې منصب نه است څه د پاره اوس ګوره پیغمبر راغلی دی صلی الله علیه وسلم داغه کار سو امر بالمعروف ونهي عن المنكر تخكر امر دبدنا من كول وش سړی وی چې زه عالم يم يعني معنا دې زه پیغمبر وارث يم مشتا په زموږ د دو کارونه دي خلکو ته د خکار وې دبدنا به من کې نو چې دبدنا من کې نه نو دا به څوک دبدنا من کوي بازوی نه ته د خوای خلکو ته دبدنا به دوی په خپل باندې شي درنه منلو خبره ده درنه منلو خبره ده زیو سړی ته نصیحت کومه چې ته دا دې سي کو دا عبادت دې سي کو دا عبادت دې سي کو هغه حرام خوري مال په کار د چیز د دې سره دا خبره و چېړم دا مسلو ته ذکر کوم چې ستا دا کار ناروا دی اوس که څوک ماته دا وایي چې دې بخه پکی دلته اوس مسله راغله د دې د لاسې وایي نه چېړو صحیح خبره دا ده چې بیا به خلک خپه شي او بیا به کې خان صاحب ناسته بیا ملک صاحب او پلانې صاحب او پلانې صاحب اصل مسله دا ده چې موږ دې ته پکې ګورو چې صاحبان به څه وي مشران به څه وي مالداران به څه وي زورور به څه وي ځکه خو هغه دین په صحیح طریقې سره ډېرو خلکو نه دی بیان کړی دا اوس وګوره د رسول صلی الله علیه وسلم د اختر خطبه ده څومره مزیداره بله خبره دا یاده کوي چې خصوصا د اختر د موقع چې کمې دي په دې کې خلک د خلکو جمع ډېره غټي نو دا موقع ده چې ته دې خلکو ته په واضح انداز کې په حکمت نه ډکې خبرې په ښایسته انداز کې د دې معاشري یو مرض ورته بیان کړي او د هغې حل ورته بیان کړي دا موقع ده لکه اوس ګوره د اختر خطبه زه ورکوم مثال هسې او ما ته پته ده چې زما په دې معاشره کې د اختر په ورځ دا د کارونه ناروا کیږي زما زمواري دا ده او زما به هوښیارتوب دی چې زه په دغه خطبه کې دا ووایم چې وروڼو او خویندو یو دا مسله ده زموږ په دې معاشره کې زموږ په دې کلي کې زموږ په دې علاقه کې خو ګوره دا ناروا کار دی څه مو خیال دی صحیح به وکړم که غلطه به وکړم صحیح ده نو که هغه روټینی خطبې دي او روټینی تقریرونه دي یو څو ټکي اول تی د پښتو تقریر هغې ته تقریر وایي او بیا پسې په عربۍ کې دوه درې ټکي هغې ته خطبه وایي نو هېڅ فایده چا وانغسته موږ سره اکثر کسان میلاو شي تعجب وکړي چې کله دې درسونو کې کینې واوري چې دا خبرې نو زه ورته وایم دا خبرې هغه زړې خبرې دي خو مشکل دا ده چې دغه خبرې موږ ته چا داسې بیان کړي نه دي موږ ته یوه مسله بیان کړه بعضو دا مطلب دی چې دین دا په تفصیلي په یونیورسټۍ کې بیانیږي طلباو ته دا په مدرسو کې بیانیږي دا په غټو غټو دورو کې بیانیږي او عوام چې دي نو هغه الله بخلي دي بل وایي دوی زده کولی نه شي دا چا ویلي چې نه شي زده کولی ته خو ته بیان کړه ته بیان کړه چې د دې خلکو د دې خبرې سره خو شوق پیدا شي کنه نو بیا به دې په خپله تانه مطالبه کوي چې یاره موږ ته که دې دا مسله بیان کړې موږ ته که دې دا بیان کړې موږ ته دې دا بیان کړې دې بیا د دین زده کول دا د انسان نشه وګرځي بیا او بیا چې کله دې داسې چا سره کینی کنه چې هغه کله خطبه کوي یا تقریر کوي یو غر ولي او بل غر ولي نو دله خوند هم نه ورکوي ځکه چې هلته دې عادت شوی دی د قرآن او د حدیث د اورېدو سره د علمي مسایلو سره د دلایلو سره نو اوس چې دا قسمه قیسې کله روانې شي چې هغه بې دلیلې هسې پالتو یا ډکوسلي یا بدعت او خرافات نو بس دې غریب کله سټ ګرئ کله ګړۍ ته ګوري وتې د خلکو مخکې نه شي ځکه چې خلک به وایي چې له دین نه وتښتې نو هغه وخت بیا نه پاس کیږي نو په کار ده د مقررینو حضراتو له علماو له خطباو له چې هغوی د موقع مناسب خبرې وکړي او خبرې هم پا
پخه انداز کیو کی چې خلکو د زړونه د وګړي خلکو د زړونه وګړي ګوره د زړونه نه دي د دې مثال د دروازو دی د هر چا د زړه چې دی دا دروازه ده د دې لپاره چابیانې دي هغه چابیانې هوښیار سړي ته معلوم وي هوښیار عالم ته ته به څنګه دا دروازه کولی او مخکې ورځو کې مې د یو مولوي صاحب یو کلیپ ولیدو چې د کراچۍ کې دی کمځي کې دی چې غټه مدرسه کې لګیا دی سبق پړاوئ راته ښکاري حدیثونه پړاوئ او چېرته د هغه یو شاګرد به پټکی نه و په سر کیدی چې دا کلیپ تاسو لیدلی نو پاسې دا خر یو څو چوکي ووایو بیا ووایو دا ما حد قائم کو یو خو حد په شریعت کې چې حد ټاکل د الله کار دی پټکي نه راوړو باندې حد کم ذکر دی په شریعت کې یو خو د دې ته د حد ټکی غلط وي دویم حد قائمول د حکومت وقت او د خلیفه کار دی ته په مدرسه کې څنګه حد قائم یې او بیا به چې کس را پاس وی غره به هغه دومره په زور وو چې هغه ویډیو کې به هغه اواز راتلو ښه مشران لکه دا نه وي چې وړه وړه دي مشران دورې ته ناست دي لوی لوی سړي دا د دین د بیانولو طریقه خو نه ده دا انداز نه دي په دې طریقې سره خو ته څوک دین ته نشي رانږدې کولی ها الټه د دین نه متنفره کوي په کار دا ده چې موږ د وخت د تقاضي مطابق مسایل بیان کړو او په ښایسته انداز سره بیان کړو چې د خلکو د زړونه دا موږ وګټو والله توفیق ورکړي ټولو لدي ثم مضى حتى اتى النساء بیا رسول صلی الله علیه وسلم د زنانو خواله ورغی فوعظهن وذكرهن نو دې زنانو ته یې وعظ وکړو او دوی ته یې نصیحت وکړو خطبې سړو ته وکړه اخره کې زنانو له ورغی دلته یو مسله یاده کوي د اختر د خطبې مسله جدا ده د جمعې د خطبې مسله جدا ده موږ نږدې ورځو کې مسلې ذکر کړي چې د جمعې خطبې لرالې او کېناستې نو په تا اورېده څه دي لازم دي ملګري ته به پکې دام نه وی چې چپ شه یا غلی شه دا به پکې نه وی خو دلته دا یاده که د اختر د خطبې مسله هغه داسې ده حدیث کې راځي امام ابو داود امام نسائی راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم عبدالله بن صاحب وی رضی الله عنه وی منګه د رسول صلی الله علیه وسلم سره د اختر مونځ وکړو فلما قضى الصلاه کله چې مونځ ختم کړو نو خطبه کې دا وی چې انا نخطب موږ خو ګوره خطبه کوو منځنه بادي وی موږ به خطبه کوو فمن احب ان يجلس للخطبه فليجلس که د چا خوښه وي خطبه اورېده غواړي نو کیدی نیوادی وری ومن احب ان یذهب فلیذهب او که څوک تلک واړي نو لاړ دې شي پوه شوئ که نه نو د اختر خطبه اورېده مستحب دي لازم نه دي یو بله مسله یاده کوي دا ډېره اهمه مسله ده زمونږ دې طرفونو ته دغه کوم ملکونه چې دي دا ګاونډیان خواوشا ده دغسې کې یو مسله ما نوټ کړې ده هغه ده چې موږ په دیندارۍ کې بعض خلک پکې په دیندارۍ کې د الله د حدودو نه اوړي هغه دیسې تقوا یې په سر واوړي یو ځای کې ګنجایش الله د الله رسول ورکړی ته څوک یې چې په خلکو باندې بیا دغه ګنجایش بندې او مسله ورته تنګې اوس که څوک چېرته څوک ویني هلته مثال کې زما سره شخصي دا مسله راغله زه یو پیر پاکستان ته تللی وم څه دوره باندې نو بیا ما ته یو کس دا خبره وکړه یو ځای کې موږ ناست وو ملګري ډېر شی ناست وو خوشمیزاجي موږ کوله زما دا طریقه د عادت ته الحمدلله زه ملګرو سره چې میلاو شو دا نه چې بس دقه شان او به زه وایم چې دا سړی ما ته رانږدې شي او دا د رسول سلم طریقه وه خوشمیزاجي هغه هم کړې ده نو هغه بیا ما ته چا وویل چې څه کسانو پکې ګیله وکړه چې دا وګوره ده چې وخاندلې یعنی زه به امتحان کې پیل شوم هلته ما ته پوره نمبر یې میلاو نه شوې زه به الب پاس شوی وی چې ما په دې تندي باندې دولس وی
او ما سره اوږدې اوږدې تسبیح وي او دقه شان او دا ټول مجلس ناست وي او ټولو ما ته کتې او ما دقه شان چل کولې، نه مې چا سره خبرې کولې، نه مې پکې چا سره ګپ لګولې. نه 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 اله به زه پاشې. دا خود سخته تقوا ده، دا زمونږ کورنۍ تقوا ده. الحمدلله شریعت زه بار بار وایم، شریعت کې پراختیا ده. ذکر او اذکار هم شتي، عبادات هم شتي، د الله نه یېره هم شتي، ورسره گنجایش د خوشمزاجۍ د مزاق په شریعت کې دننه. اوس ګوره، که چېرته یو سړی په مونږ کې دینداره شو، دې مسلې ته سوچ کوئ، سړی دینداره شو او په دیندارۍ کې د شریعت د حدودو نه واوړېد او خطبه د اختر شروع شو، زه ناست وم ته ناست وې او هغه هم ناست و، ما تا ته ووایي چې یاره زموږ څه کار دی زونه؟ کار دی د خطبه نه وروځو او ما اوته پاسېد. دغه سړی به زموږ باره کې څه وایي؟ فتوی به لګوي د څه چې دینداره دي او بېدینه زوی ته دې وي خیال خطبې منځ کې پاسې. زه دا وایم تا ته چا دا ویلي دي چې دې سړي ته بېدینه وي؟ دلته د الله رسول وایي، وایي که څوک اورېږي واورې، که څوک نه اورېږي ځي. لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، الله وایي الله او الله رسول مه مخکې کېږي، ته ولې مخکې کېږي؟ دا ستا خودسخته تقوا ده چې تا کور کې دننه جوړه کړې ده. د دې امت چې کوم مشر دی، سردار دی، د الله له طرف نه رالېږلی شوی دی، هغه وایي که څوک ځي لاړ دې شي. دی نه دي ویلي که څوک ځي نو دا به د بېدینه زوی. ها، شریعت چې کوم ځای کې سخته کړې ده، موږ هم هلته سخته کوو. د جمعې د خطبې مسایل تاسو ونه اورېدي چې ملګري ته به دام نه وایي چې غلی شه، ولې؟ ځکه چې دا سختي شریعت کړې ده. خو چې دلته شریعت سختي نه ده کړې، نو ما او تا به کوم سختي یعنې نشو کولی. دې کې نقصان څه یو نقصان ما نوټ کړی ده، هغه ده اکثر دا کوم سړی چې د دین نه لري که نه، دی چې که دین ته رانږدې کې او دا یو څو مسلې ویني، یو بیا زړه تور شي، بیا لاړ شي درکوو. ځکه چې هلته هغه یار ورته هغه دینداري ښیي چې هغه شریعت کې نشتی، هغه د ځان نه جوړه کړې ده. او چې یو سړي ته دا ووایي چې توبه وباسې د ګناهونو نه، دینداري ته راواوړه او سهار نه د ماښامه پورې به په جومات کې ناسي، ګپ شپ به نه لګې، نه د بچو سره، نه د ښځې سره، نه ملګرو سره. په اسلام کې چکرې وهل نشتی، بهر ته وتی نشتی، او کپڑی به بالکل ساده غټی غټی چې لستونی کته زنګي او چې دومره دومره اوږدي او دای او دغی او هلته به دانک او دلته به دانک او تورې چشمې به نه لګې او په ښایسته ګاډي کې به نه کینې او دا مسئلې ورته ذکر کړي، دی به دینداري سره څه د زړه ولې. سبحان الله، یو خبره یاده کړي، زه اکثر ملګرو ته کوم درسونو کې او عام مجالسو کې او شخصي مجالسو کې، چې کوم دین چې الله را لېږلی دی، کېدی نشي چې د هغه دینداري نه د چا زړه تور شي. خو چې کله دې پکې خپله مساله ولګوله او خپلې ټانکې دې ولګولې، بیا به ولته مشکل جوړېږي. ځکه چې هغه د الله د طرف نه راغلی، آسماني نه دی. نو چې آسماني نه دی، نو زړه ته نه پرېوځي، او چې آسماني دی هغه به زړه ته پرېوځي. ورسېدی و که نه؟ نو اجاز صاحب که څوک خطبه نه اوري، نو ته به سختي نشي کولی. دا نه چې فتوا به ولګوئ چې یاره دا یوسف بېدینه. نه نه نه، چې د الله پیغمبر اجازت ورکړې ده، بس اجازت دی. نو دا د خطبې مسله شوه. بله مسله هغه ده چې اختر خطبې دوه دي که یوه ده. دې کې د علماو اختلاف ده. عام علما دا وایي ویل اختر دپاره دوه خطبې دي. هغوی بعض کمزوري دلایل هم پیش کوي او دیم دلیل ګرځولی دی، وایي دا رسول صلی الله علیه وسلم چې خطبه وکړه بیا زنانو پسې ورغه، وایي دا دویمه خطبه وه. که څوک پرې عمل کوي څه حرج پرې نشتی. او ما خو چې عام علما دا خبره کوي. بل قول دا دی چې د اختر دپاره یوه خطبه ده بس.
هر چې د رسول الله سلام دی زنانو ته نصیحت کول دي نو دام اقیوی خطبه برخه ده. نو ولید ابو خاله بیا ورغه په دې ورغه چې ما وخت کې سپیکر نه وي اواز خو دې زنانو ته نه رسید. هم د قله ترجی شیخ البانی او بعض نور محققین و علما ور کړی او دلایل کې چې سړی سوچو کی نو دا خبر مضبوط ښکاری د دې بلې خبرې په مقابله کې. نو که څوک دوه خطبې کوي څوک د دې قایل یو عالم چې دوه خطبې دي نو څه ناروا کار نه دی. خو د هر عالم خپل تحقیق دی. زموږ خپل ځانیز رب په دې مطمئن دی چې د اختر خطبه ده دا یوه ده. د دې نه بله مسله ده راوته وي زنانه و خواله ورغی معنی دا چې خطیب صاحب له پکار ده چې د خطبې په آخره کې څه برخه د زنانو دپاره خاص کړي. خو نن سبا خو ورتلو ته ضرورت نشتی سپیکر یې دي نو د خطبې په آخره کې دی په دې سپیکر کې دا وایي چې زما خویندو ته دا نصیحتونه دي ځکه چې دومره اگر راغلي دي او چې راغلي دي نو بیا بې نصیحت یې څنګه لېږي. خو د دې نه بله مسله دا راووته چې زنانه راغلي وي که نه کوم ځای نه دا مسله راووت رسول الله سلام ورغی پیرانو خاله خو نه ورغلی کنه دیوارونو خواله ورغی. حدیث کې دی ثم مضى حتى اتى النساء راغی د خزنانو خواله. د حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې نورو کتابونو کې دی او دې مسلې د رازم چې زنانه د اختر منزله تلی شو کنه دې نه بعد تفصیلا بیانې. فوعظهن وذكرهن نو هغوی ته رسول الله سلم نصیحت وکړو وعظ یې ورته وکړو الله یې ورته رایاد کړو او دا خبره یې ورته وکړه یا معشر النساء اے د زنانو ټولګیه تصدقنا صدقې ډېرې ورکوئ فإنكن أكثر حطب جهنم ځکه چې زنانه اکثر د جهنم خشاک دي. یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم جماعت جهنم ورید نو زنانه پکې ډېرې. ورته ځي کې یو مسله د زنانو خوا ته تګ او هغوی ته نصیحت کول دا جایز دي په شریعت کې خو د هغې دپاره شرطونه دي. یو شرط دا دی چې پرده به پرده دي سي چې زنانه به په پرده کړي. دویمه چې فتنه ترې نه جوړېږي یعنی چې لکه اوس وړوکی ماشوم دی او نوی نوی زلمی شوی دی هغه زه نصیحتونه زنانو ته دلته د فتنې یره ده. مونږ وایو نه چې د فتنې یره شتي نو بیا دا وعظ او نصیحت بل څوک هم کولی شي. پکار دی چې هر هغه دروازه بندې شي چې هغه انسان ته د ګناه او د فتنې لار کولاوي. نو زنانه به په پرده کړي او دویمه ده چې فتنه به ترې نه جوړېږي. دا سړی کولی شي لکه اوس مثال کې یو کور کې غم دی مړی شوی دی او زنانه چغې وي د جاهلیت خبرې کوم دغه کور والو کې چې هغه د دې ټولو په محارمو کې خو نه راځي هغه ور ښکاره شو دوی ته وي د الله نه ویرېږي د الله نه ویرېږي دا ستاسو د کار صحیح نه دی ستاسو د طریقه صحیح نه ده دا چغې دا ویښته شو کول دا ګریوان سیري کول نو دا روا ده. خو شرط پکې څه دی چې خبره پرده کړي او دویمه فتنه ترې نه جوړېږي. نو دا خو د امت سردار دی او د پیغمبرانو سردار دی. ورته یې وي ای زنانو صدقه ورکوي تاسو جهنم کې ډېرې یئ. نو دې نو خو یو مسله دا راووته چې دا خبره الله ربالعزت رسول الله سلم ته ښوولې وه او چې الله ورته نه یې ښوولې نو رسول الله سلم ته دې پته نه لګېده. دویمه دا مسله ترې راووته چې بل عمل یې ورته ونه ښو اگر که په دې نورو اعمالو انسان د جهنم نه بچ کېدی شي. صدقه یې پکې خاص کړه دلیل لی چې صدقه د جهنم نه په بچ کېدو کې ډېر غټ کردار ادا کوي. اعمال لګول نه دي الله په لار کې په دې سره انسان د جهنم نه بچ کېږي. اور حدیث به تاسو ته یادی کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم اتقوا النار د جهنم نه ځان بچ کی ولو بشق تمره اگر که نیمه کجوره د الله په لار کې ورکي. نو هلته هم صدقه ذکر کړې ده نیمه کجوره ته د الله په لار کې ورکي وري که خو چېرې جهنم نه بچ شي.
نزکه دوی ته د صدقې خاص وي. سورة المنافقون په اخره کې دا دي الله وی وی مال ولګوي زما په لار کې مخکې د دینه چې یو تن تاسو کې یو تن ته مرګ راشي نو بیا به دا وایي چې ارمان ما زه واپس کړی شوی زه واپس کړی شوی ولې فاصدق چې زه صدقه ورکم. علما دلته لیکي دې آیت لاندې چې وګوره یعنی دې سړي چې نیکو اعمالو کې د کم عمل ارمان کړی دی هغه څه دی صدقه. مطلب دا چې ده په قبر کې د صدقې لوی اثر لیدلی دی نو ځکه یې د صدقې بیا ارمان وکړو چې زه ورغی دنیا ته او ما صدقه ورکړی. فقامت امرأة من سطة النساء د دې زنانو د ټولګي نه یو زنانه راپاڅېده صفعاء الخدين چې د هغې په دې نینګو کې توري توري کرښې راغلې وې. یو زنانه راپاڅېده چې د هغې په دې نینګو کې څه وي یعنی هغه شرمندې سي بدلې شي که نه دومره راګونجې شي چې له لرې نو ته سړی ګوري سړی دا به کې تورې کرښې راغلې دي. دلته هغه کسان څه خوشحاله شي که مولیان دي او که عوام دي چې بعض مولیان هم دا وایي زنانو دپاره مخ پټول لازم نه دي. وی وګوره زنانو دپاره مخ پټول لازم دي که نه دي؟ نه دي. ولې زنانه مخ کارو دلیل بودای چې ښکارو ځکه چې جابر رضی الله عنه وایي چې د هغې په مخ کې تورې کرښې وي. نو د مخ تورې کرښې ورته څنګه معلومې شوې؟ په مخ کارو که نه؟ نو بیا درته وایم چې بغیر د علماو نه نشل کېږي که نشل کېږي دا تاته څوک وي ته به څه جواب ورکړي چې څوک پورې د علم نه نه یې اورېدلی یا د علماو سره نه یې ناست خو یو غربه ولې بل غربه ولې د دې جواب دادی دې ډېر جوابونه دي. یو جواب دادی چې دا واقعه د حجاب د لازمېدو نه مخکې راغلې ده یعنی الله رب العزت لا حجاب لازم کړی نه و د سورة الاحزاب د آیتونه لا نه وو راغلي او دا واقعه راغلې ده نو د هغې نه مخکې وه د هغې نه مخکې به بعضو زنانو مخ پټو چا به نه پټو. یو جواب یې دادی. بل ډېر ښایسته جواب یې دادی چې د دې زنانه عمر دومره ډېرو چې مخکې کرښې راغلې وې نو د داسې زنانه د مخ کاره کولو خو اجازت شریعت کې شتي. سورة النور کې دي نه چې هغه زنانه چې څه شهوت نه لري نه سړو ته زړه کېږي نه د سړو دې ته زړه کېږي هم سړی شو نو که چېرته دا حجاب ونه کړي زیاتی جامه وانه چې زیاتی جامه دی حجاب ته وایي دی برقی ته وایي که چېرته دا وانه چې دا استعمال نه کړي نو په دې څه ګناه هغه نشتی. نو دا زنانه مشره وه که کشره وه دلیل پرې سره چې مشره وه په مخ کې کرښې راغلي او چې مخ کې دومره کرښې راشي چې د دلې نو ته سړی ګوري سړی تورې کرښې په کې راغلي دي نو د دې عمر هغه ډېر زیات دی نو د هغوی لپاره دې کې څه دلیل نشتی. هېڅ دلیل پکې نشتی. که دا اولنی جواب ورکې دا هم واضح دی چې واقعه د حجاب د لازمېدو نه مخکې ده. که دا بل جواب ورکې دا هم واضح دی چې دا زنانه څه وه دا مشره وه. ښه دا زنانه راپاڅېده وي لیمه یا رسول الله ولې ولې د الله پیغمبره ولې به زنانه جهنم ته ډېرې سي؟ د دې نه ګوره دا فایده راووته چې په مسله ځان پوه کوه. اگر که مخامخ سړی انتهایی قدرمن او مشر سړی دی زمونږ په دې ملکونو کې بعضو مولیانو صاحبانو په سوال باندې څه لګولی پابندي او دا بې ادبي ګڼي دا ګستاخي ګڼي. زمونږ والد صاحب الله دې پرې رحمتونه راووري هغه وایي زمونږ لکوال یو پیر چې ته وایي کېناستو و به نوم بیانونه مینونه به نه وو خو یوه ورځ چې کېناستو چېرته نو هغه هغه یو کس پکې په اخره کې سوال وکړو وی مولای صاحب دا مسله هغه ورته داسې بد بد کتو او موږ هم ډېر تعجب وکړو ځکه چې اول پیر موږ وینو چې سوال کېږي
نو چې د کله سوال وکړو ته چې مولوي صاحب زما یو سوال دی، هغه ته چې کښېنه د سوال زوی د تپوس زوی ته د تپوس نه شوې. نو موږ هم دغه سړی ورټو، دغه خپل ملګری هم ورټو چې بېدبه ګستاخه تا د دین معلومات کول، ګستاخه تا په دین ځان پوه کو. اصل مشکل دلته دا دی چې د دغه یار سره ماتې نشتي، که ته دې تپوسونه کوې دی پکې نښلي. هلته خو قصه د یوسف علیه السلام او د زلیخې، د لیلا او د مجنون، د اسرائیلي روایت چې کوم دي اکثر بې سنده، او دا یو څو قصې دي. نو په دې کاروبار روان دی، نو چې اوس تپوسونه شروع شي نو بیا خو کار بیا کار څه شو، بیا کار ګډوډ شو. ما ته ملګري قصه کوله، هغه په چوټۍ تللی، نو هغه خو د درسونو مرسونو کې ډېر ناست و، ډېر پوه سړی و، او دې سوالونو سره عادت شوی. هغه چې کلي ته لاړه دا خو یې هلته هم کو مولوي صاحب به ولیدو، مولوي صاحب ته تپوس کړو، مسله به ورته راغلې. حق یې دی، حق یې دی. اوس که ماته یو سړی دیزي کې و، یا په لاره کې، یا په کور کې، یا ټلیفون کې زما تپوس، زه ځې بي زه ته کور، نو بیا ماله پکار ده چې زه دې علم ته خپل نسبت نه کوم. چې دې زمانه ته پوښتنه کې چا خواله ورشي، ته چې ډاکټر خواله ورشي، ته ډاکټر صاحب زما دا معده چې دی په دې دړ لازي، تا ته کښېنه د معدې زویه. نو ته به ورته لازم وایي چې ډاکټر صاحب ته داسې دلته سړی، ته ما خبرې ته نه پرېږدې، ته ما سوال ته نه پرېږدې، نو ته دلته په دې کرسۍ کښېسه. دغه شان د علم مسله ده چې دې ما سوال ته که په سوال پوهه نه شوې جواب نه درته، داسې عیب نه دی. لوی لوی علما دا ټکی ویلی دی چې دې مسلې ماته پته نشتي، ته ووایه ماته پته نشتي، یا زه به یې وګورم، زه به معلومات وکړم. سوال به نه صحیح پابندي، سوال به ته نه کوي. که سوال کوې نو دا څه شوه؟ دا ګستاخي شوه. ښه، بیا چې علم مشهور ډېر، د ده نه به د چا پلار بیا تپوس کړي. اگر عام مولوی صاحب نه نشي کولی، مشرانو نه به څه تپوس وکړي. دا مخکې ورځو کې ما د مولوی صاحب درس اورېدو، پته نه چې پېښور کې لګیا او که کوم ځای کې لګیا، هغه یو شاګرد ته سوال وکړو. لکه داسې عام مجلس هم نه دی، ټول شاګردان مشران ناست دي او په جامعه کې دننه یا په مدرسه کې دننه دي. یعنی په کار خو دا ده عوامو سره دومره سوالونه نشتی څومره چې د طالب علم سره دي. خو راغلی دین زده کول نه دی. نو هغه ویوي زه یو تپوس کومه دی، هغه ویډیو کې راغلی، نن سبا خو پنا نه دي، هر څه ښکاري دي که نه، چې دا ویډیو پرتی او خبرې پکې راشي. نو هغه ویوي دا به ورته زه وروسته وښیم چې کله ده دا خوله ماته کوم که نه. زه تعجب په دې مولوي صاحب نه کوم، زه تعجب په چا کوم؟ دا چې کوم دته ناست دي، ته دومره بې ادبي له خلکو کې، دومره سپک الفاظ. او بلکې موږ هغه مولیانو ته چې خلکو ته کنځلې کوي، کنځي هغوی ته حق پرست وایو. هغه بعض دي کوي رزیل قومه، او په تاسو دې لعنت څه شي، څه شي رزیل قوم ما ته کوم رزالت ما کړی، او څه شي ته په ما باندې لعنت وایي. عالم چې صحیح معنو سره عالم وي، هغه د امتیانو د عامو روحاني پلار وي. اگر که هغه ته عمر کې مشران وي، نو پلار د بچو سره دې څه معامله کوي. بل دا راغلي دي د دین شاګردان دي، دا د الله دین زده کوي، دا د الله میلمانه دي. ته د الله میلمنو ته وایي چې خوله به دې ماته کوم، او په چا حد قایم او چا ته وایي د خر بچي، او چا ته وایي خینزیره. او زموږ پښتانه ماشاءالله دینداره خلک دي، نو دغه دین دومره قدر کوي چې د دې بعضو مولیانو دا خبرې هم دوی ویسي، درنې پرې ونه لګوي، زه خیر دي صحیح ده. دا خو زموږ دینداري ده، خو زه هغوی ته هم وایم چې ستاسو دا طریقه غلطه ده. الله رسول چې د دې څه کړي، صحابه کرامو کړي،
دا اوس وګوره دا زنانه زنانه ده نارینه هم نه دی زنانه تپوس کوي او د چا نه کوي د رسول الله سلم نه کوي او څه پټ پنه تي کوي خلکو په مخ کې وي یا رسول الله ولي رسول الله سلم ولې جواب ورکو ها دا وته نه چې کیرا زنانه به زمانه تپوسنه کوي خو ما راته وویل کنه چې تاسو جهنم کې ډېر یې پوه کړه وی لأن کن تکثرن الشکا وتكفرن العشير یو خو تاسو کې مرض دا دی چې ګیلې شکوې ډېرې کوئ دویم دا چې خاوند چې در سره ښه وکړي نو هغه نه منئ یو روایت کې داسې راځي چې تاسو خیرې ډېرې کوئ او د خاوند ښه نه منئ نو ګیلې شکوې هم ډېرې کوي خیرې هم ډېرې کوي خاون خم کته د خی سره کیناسی چرته کنه دا خزه په نعمتونو کې دوبه دوبه سحر ما خام هر قسم سہولت د الله په تو ویزر خاون دی لور کړه حکم ماموري دی وته وی جون دی څنګه روان دی نو بیا ته وغټ فایل کولاو کزه کی جدا به دومره شکوي کوي دومره فریاد اخو جو خدا خو جو فریاد برامایل د شان خیری دا خصوصا زمونږ د دې زنانو لپاره زمونږ د دې پښتنو د زنانې چې دي دوی خیرې ډېرې زیاتې کوي درېیم د خاون ښه نه مني حدیث کې راځي رسول الله سلم وایي وایي که تا ورسره ټوله زمانه ښه وکړو که نه ټوله زمانه او بیا معمولي څه خبره ولیده چې دا د دې خوښه نه شوه نو وایي خاون ته وایي چې ما په تا کې څه خیر در سره لیدلی نه دي او مزه به دو کې چې تا ته پکې دو وي چې دا خو زمونږ د تباهي نصیب راغلی و چې تا ته در واده شو بیا پکې داسې هم وي چې کله دا سړی غریب بوډا شي که نه هغسې بس ژوند هغه تېر کړی ځواني تېرې ده نه اوس هغه زور شتي نه هغه والټه کول کولی شي نه دا ورته ووایي چې بس بدنصیبي زما وه چې وایي ستا په نصیب شو یعنې تا له خو یې چا لور خور درکولم نه دا هغه سړی ته وایي چې هغه خپله ځواني د دې لپاره خاورې کړه هغه سړی ته وایي چې هغه ټول عمر د دې لپاره سختي تېرې کړې د دې د بچو لپاره او هغه هر څه ولې په سیله وکړو نو دې نه دا مسله راووته چې څوک در سره ښه وکړي ښه به یې نه هېري دا صرف د ښځو لپاره نه ده د سړو لپاره هم دا مسله ده قال فجعلنا يتصدقن من حليهن څنګه چې رسول الله سلم وایي چې صدقه ورکوي تاسو په جهنم کې ډېر یې او وضاحت هم وشو چې ولې په جهنم کې ډېر یې بس هغوی د خپل کالی راواغستو د اختر ورځو د اختر پر ورځو زنانو اکثر کالی ډېر اچولی په خپل کالی راواغستو یلقین فی ثوب بلال د بلال رضی الله سره یو کپړه وه هغه کپړې ته به دا ورویشتي من اقرطتهن وخواتیمهن چا خپلې چې په غوږونه یې والی وي هغه یې ورواچولې او چا چې دی په ګوتو یې ګوتۍ وي هغه یې راواغستې هغه یې ورواچولې الغرض دې کې غټه مسله چې کومه بیانوله هغه یې دا بیانوله چې رسول صلی الله علیه وسلم خطبه وکړه هغې اذان او اقامت نه و بیا زنانو ته هم نصیحت وکړو د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی د البراء ابن عازب رضی الله عنه وخطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة دلوي أختر رزوة أو رسول صلى الله عليه وسلم خد بوكرا دمانزنا بعد تعلم ديك أنا دي تقريتا دمانزنا بعد خد بكي ويشي من صلى صلاتنا چاچي زمان دي منز بشان منزكو ونسك نسوكنا أو زمان دي قرباني بشان قرباني وكرا بدق وقت دق هيئتك فقد اصاب النسك نو د قرباني وشو یعنی چا چې زمونږ په دې ټیم کې مونږ وکړو او په دې مانځه پسې قرباني وکړه نو د قرباني وشو ومن نسك قبل الصلاه او چې چا قرباني وکړه د مانځه نه مخکې فلا نسك له نو د قرباني نه شي یعنی دا مسلم روته چې د اختر د لوی اختر قرباني چیرې ده د مانځه نه ورستد او ما تیر شوی درس کې دا خبره ذکر کړې وه چې د لوی اختر د مونځ دی لکه څه کړی شي وختي کړی شي
لږ دی وخت کړي شي او دا بل معمولی لیټ کړي شي او وخت کړي شي دا مطلب نه چې وخت نه مخکي مطلب چې څنګه وخت داخلي شي وری کړي شي چې خلک قربانيان وي. فقال ابو برده ابن نيار پدې کې ابو برده را پاسېدو ابن نيار د دې ابو برده خپل نوم هاني دی هاني هاني ابن نيار دې را پاسېدو خال البراء ابن عازب دې د براء ابن عازب ماما و څوک چې دا روایت بیانوي دا د ده ماما را پاسېدو نو ګوره د ماما نوم یې واغس دلته دا فایده ده کې زموږ د بعضو پښتنو څومره سختي کړې ده د مشر نوم اغستی دې سي ته به چې بس د ټوپک ډز دی نه صحیح ده مشر په مخ کې دغه نوم اغسته نه دي په کار مشر ته په نوم سره آواز کول نه دي په کار خو چې کله ضرورت راشي زی راشي خلک نومه دي دلته اوس د خپل ماما نوم واغستو وي اگر پاسېدو وي چې یا رسول الله انی نسکت شاتی قبل الصلاه یا رسول الله ما خو خپل ګډ چې دی د منزل مخ کې رال کړی وعرفت ان اليوم يوم اكل وشرب او ما ته چې څومره پته وه نو هغه دا وه چې نن ورځ چې ده خوراک څښاک ورځ ده واحببت ان تكون شاتي اول ما يذبح في بيتي نو زما دا خوښه وه چې زما دغه ګډ د قرباني دا څاروی د ټولو نه وختي زما په دې کور کې حلال کړی شي فذبحت شاتي ما وګړه حلال کړی او صرف دا نه وتغديت قبل ان اتي الصلاه ما خوړلی م دي یعنې د سهار مانځه نه بعد ډاري کې حلال کړی دی او څه حیسه ته خوړلی م ده. رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي شاتک شات لحم بس دا غوښه ورته وخوړل یعنې قرباني ونه شو دا ستا څاروی د څه څاروی و د غوښې دپاره دي راوړه هغه وی یا رسول الله ای د الله پیغمبر فإن عندنا عناقا ما سره کور کې یو څاروی شتي د چیلۍ یو بچی راسره شتي عناقا هغه بچي ته ویل کېږي د چیلۍ یا د بیزي چې هغه شپږو میاشتو وي او په دې خو قرباني نه کېږي ها ګډ باندې کېږي که هغه شپږو میاشتو ته رسېدلی دا مسله مو اختر په مصالحو کې ذکر کړی خو د بیزي نه کال پوره کېده شرط خو دلته عمر یې کم دی نو یا رسول الله موږ سره عناق کور کې شتي هی احب الی من شاتین او دغه ګورې زه په دوو ګډانو نه ورکوم یعنی دومره خوښه به کې ده ښه مزې ده افتجزی عنی که زه دا اوس حلاله کړمه دا څاروی حلال کړم نو کار به وشي قرباني به زما وشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته نعم وبه شي ولن تجزی عن احد بعدك او ستانه بعد د هیچا دپاره نه کېږي دا ستا استثنایي مسله ده یعنی دا صرف په دې امت کې چې دا گنجایش شوی دی دا د ابو برده سره شوی دی بل چا سره دا گنجایش هغه نشتی د ټولو نه کم عمر څاروی چې تا لالولی شي هغه ګډ د شپږو میاشتو خو بیزه نه یا چیلی نه چې هغه تا د شپږو میاشتو روان کړی نه هغه دپاره کال څه دی کال شرط دی. اصل کې دا حدیث دې دپاره راوړو چې خطبه د منځنه بعد ده او لوی اختر کې قرباني چې دی دام د منځنه وروسته ده خطبه چې کله وشي بس د هغې نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم په عیدګاه کې خپل څاروی حلال کړو بیا به مسلمانانو هم شروع کړه حلال به کړه د دې نه بله مسله راووته یو خبره ته کوم دا ډیره فایده منه مسله ده ډیره فایده منه کله یو سړی دی یو مسلې ته پوسو کې که نه لکه تاسو کې یو کس پاسې نو ته پوسې وکړو چې دا مسله دسې دسې دا ټول ورته دسې وو وي دته لا د دې پته نه شتي ته چا په دې ټاکړی چوکیدار یې چې خلکو ته ګورې چې پته به یي که نه به پته هر قسمه سوال کولی شي چا ته څه مسله را پېښه شو دا اوس د صحابه کرامو دور دی او ابو برده رضی الله عنه سجل کړی
ګړې د منځنه مخ کې لال کړې د ګډ او خړې ایتیم دي راتلې شي مسره نو دغه دله سو مونږ دې سينه کوچې سترګې به کړه غره وبه شو سړی ته وګوري ته دې ګيري ته وګوره و سړی ته وګوره نو دې ګيره کې علم پروت دی سه ها چې چا ګيره ګټه پرې خو دي بس دا ګټ علم دی د پی ایچ ډی کړي دا د ماستر ډیګري کړي دا او چې څومره ګيره ګټي بیا د سره علم ډېر دی ګيري سره خو علم نشتی د شر وې ته وې د پلار لا علم دی وې بس بګی دي سه نو صحیح شو پلار علم دی د تر دې مسلې پته نشي بلکې عالم به یو دی عالم ته په خپل کله دی مسلې پته انسان نه دی نو دا مسلې ذهن ته واچوي ګوره ها چې هر قسمه مسله راتلی شي ته به دې سړي ته بد بد نه ګورې نه به بدی وي دا غیر بعد روایت ته د جندوب بن عبد الله البجلي رضی الله عنه ويصلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر رسول صلى الله عليه وسلم منزکو د اختر په ورځ لوی اختر په ورځ ثم خطب بیا خطبه وکړه ثم ذبح بیا الاله وکړه نو قرباني د منځنه بعد وکړه وقال او دوی من ذبح قبل ان يصلي کچا د اختر د منځنه مخکې قرباني کړي او ساروی الال کړي فليذبح اخرى مكانها نو دغه په زیدي اوس بل ساروی الال کی گنجایش وسرشتي گنجایش سیب د چا سره دا ابو برده سره هغه د دې نو چیز ختم هغه وشو نه هغه ګډ چې دی لاله کړی هغه نه دی شوی گنجایش دی کړي چې تاسو د هغې په ځای داسې څاروی لاله ویلی شي چې هغه دغه عمر ته نه دی رسېدلی ثم ذبح بې څاروی لال کو بېده وي چې چا د منځنه مخکې څاروی لال کړی د هغې په ځای دي بل الال کړي ومن لم یذبح او چا چې د اوسه پورې قرباني نه ده کړې فلیذبح بسم الله نو قرباني دي وکړي څاروی دي الال کړي د الله په نوم په دې دا مسله راووته چې څاروی الالې نو څه به ورسره وي بسم الله به ورسره وي او تکبیر هم ثابت دی بسم الله الله اکبر دا به ورسره وي او د دلته موږ مسلې د قرباني نه بیانو د قرباني مسلې په خپلو ځایونو کې بیانې دلته صرف د اختر د منځه مسایل دي باقي چې کوم مسلې پاتې شو حدیث دوه دي دا به روان درس ته پرېږدو الله رب العزت دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې او الله رب العزت دې موږ د هر شر او فتنې او ګناه او نافرماني نه الله موږ وساتي او الله دې زموږ د معاشرینا د علم او د پوهې معاشره جوړه کړي او زموږ د معاشره زموږ د قوم زموږ د علاقې زموږ د خلق الله دې دوی وزلی د پوهې په رڼا سره او الله دې زموږ نه جهالتونه ختم کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد